شیخ سادی دی یو نواب میلمه شوی نواب والا روټه ډېره لویه روټه نوابانو روټه په خدای دې در باندې وخورئ ډېره علاج چې روټه یې وخوړه نواب صاحب ورته وایي چې شیخ سادي څه مزه یې وه نو دی ورته وایي چې های نان شیراز زما د کلي روټه یې چې ده که نه د هغې ډېر دی سبا نواب ورته بیا روټه چې بیا یې وخوړه ویل صاحب نن یې څه خوند و نو دی بیا وایي های نان شیراز نواب وی چې دا دی په شیراز کې څه خوري نو په درېیمه ورځ چې په نواب کې څومره زور و نو تمام چې ښه روټه یې وخوړی شوې صاحب نن خو به یې څه خوند و دی بیا وایي های نان شیراز نواب دی بغیر درکشه چې دا دی په شیراز کې څه خوري زما بنیاد وته چرته مرزان او چرګان او ایله او اوسۍ دا ټول مې راټول کړی دی وایي های نانې زه چې زه کله شیراز ته رالم دلته کور او کلی به ګورم چې دا دی څه زمانه پس نواب راغی شیراز ته تپوس یې وکړه چې دلته د شیخ سادي کومه بنګله ده خلقو ورته ویل صاحب د هغه خو بنګلې نشته هغه پټي کې یو جونګره غوندې ده دې کې اوسي جونګره ګوره دروازه کې ودرېده د وښو جونګره ده دروازه کې आवाज وکړو چې سادیا شیرازیا نامت بسا ورته نواب صاحب تا څه وویل پلار مې کور کې نشته هغه الفاظ بیا ووایه چې زه جواب درکړم اوړه لورې ورته وایي ما وویل چې سادیا شیرازیا نامت بسا نامه یې بسته چې سړي اورېدی کور یې د لیدو نه دی ماشومه ورته څه وایي پلار مې نشته خو د دې خبرې جواب واوره نواب صاحب قافله رفتن د ماهم مې روې قافله رفتن از برای چند روزی خانه بس ورته نواب صاحبا دنیا ټوله لاړه موږ ورپسې روان یو د یو څو ورځو اوسېدو دپاره دغه جونګړه بس ده نواب په ژړا شو ورته وایي بچیه ته لږ بیا ووایه ورته وایي قافله رفتن د ماهم مې روې از برای چند روزی خانه بس نواب صاحب دنیا ټوله لاړه او موږ ورپسې روان یو د یو څو ورځو اوسېدو دپاره دغه جونګړه بس ده نواب ورته وایي ما ته د یو لوی را یاد راتازه ابراهیم ابن ادهم ډېر لوی بادشاه و نیمه شپه ده په پالنګ کې په خپل محل کې پروت دی یو سړی پاس ګرځي په کوټه ابراهیم ابن ادهم आवाज کې څوک دی وایي صاحب غویانو والا یم غویانه ورته د خدای بنده دا د بادشاه محل دی دلته سړی نشي راننوتی غویه کوم ځای راغو بیا غویه پاس په کوټه ورته ښه دا د بادشاه محل ته سړي نشي راتلی وی نه وی غویان هم نشي راتلی وی نه نو که دې محل ته غویه نشي راتلی او سړی نشي راتلی
کنه جی دومره لویه پابندي ده او ما ته وایي چې دلته غویان لټوي نو تم پروت په پالنګ کې اواز کوي چې د خدای لټو نو خدای په پالنګونو کې چاته نه ملي بادشاہ وی ټوله شپه یې ویښه کړې سحر دربار ته راغی ناست دی پریشان دی دماغ همغه سړی چې د شپې د غویانو والا په شکل کې راغلی او سهار د اوښانو والا په شکل او تر ګرځي سینتري کې تپوس کوي چې څه ګورې وی جي اوښ رانه خدای بنده د بادشاہ ناست دی وزیران دي دربار لګېدلی دی دلته اوښان لګی وځه ابراهیم ابن ادم دننه واورېد ویل علیا دننه یې راولې وی نیو دننه یې وی څه لټې کاکا وی صاحب اوښ رانه وی کاکا دا سسری خو نه دی چې اوښان وی جي معافي غواړم عرض کولی شم دا په کولو غوږونه اورېدا دا هلکان هلکانې اورېدا دغه سرونه چې پرېښي دي لیډیډیانې شرمېدلی ملک ښځه پرتګیستلی ملک ښځې او سړي ټول په شرمونو وشو سړی چې سهار راپاسي وی خدای دا څه بد دې راسره کړي چې ښځه وی ډېر سړی چې په میکاپ شروع وکړي ښځه غریبه لس میله هم تلي چې د ده میکاپ دا ملک تباه دا ملک د هلاکت او د تباهۍ په پلیټفارم پاکستان ټول عمر د پیرنګیانو جوګر ملک جوګر تاسو خپل تهذیب نشته د انګریزانو سرونه به ګورئ نو هغسې سر به جوړوي د انګریزانو جامې به ګورئ نو هغسې جامې به اغوندئ د هغې غوندې پتلون به اغوندئ د هغې غوندې بوټشټ به اغوندئ خدای په قهر اخته تاسو خپل تهذیب نشته ستاسو لباس نشته د سر ویښته په تاسو کې فیشن نشته پیغمبر درې قسمه سر پرېښی دی وفرا او لما او جما درې غوږونو تر نیمه د غوږونو تر پیسکو او تر اوږو وګوزل والضحى والليل اذا سجى والضحى قسم دی زمان اے محمد استاپ دی خیستہ مخبان لے واللیل اذا سجا استاپ دی تور ظلفو چپو گوی خوری کی او تورش پا جوڑ کی یو کلی چی دا ویلی چی دا بیالا تا کلی امام ویلی ویلتا چرتا تفسیرونو کی نشتا تفسیرونو کی دا اوس مليانو نمبر خو بو یو چې ګورې د اردو تفسیر ګورې د مولا په لاس کې چې د اردو تفسیر وګورې د 60 مهینې اور نیک ولته مولا د اردو تفسیر سره څه کار کپاره دي نه پوهېږي تاړو مولا نه خره ورته والي کې پټو ته سره تاسو پوه شئ په خبره باندې چې مولای داغه په ډیکس باندې به د عربي تفسیر اردو تفسیر بتوالی گوری والضحى والليل اذا سجى دا ترجمه چې ما وکړه دا چا کړی دا علامه علوسی کړی روح المعانی کې وګورئ د دې صورت په ځای والضحى ومن الناس من فسر بوجه النبي والليل اذا سجى اي بشار النبي صلى الله عليه وسلم زبا ستا
ابراهیم ابن ادم ته وایي زه معافي غواړم څه عرض کولی شم وی چې وایه وی دې دربار کې تا نه مخکې څوک وی زما پلار وی هغه نه مخکې څوک وی زما نیکه وی اوس څوک وی زه وی تا نه بعد پته نه لګي که زما زوی و خو وکړي بل چا وی نو سری څه کوي د سری تعریف سری وایي دې ته چې زاړه مسافر دې لاړ شي او نوي ونه راغی نیکه دې لاړو پلار دې راغی پلار دې لاړو ته راغلی ته به هم چې نن سبا کې لاړ شي بل دا سری دا دربار نه دی دا او بادشاہ بند کړي دربار ولې ته بند وړاندې کیا دربار بند شو چې بادشاہ کور ته لاړو سګوري چې د ده په پالن د ده وینځه پرته نوکر خیال کوي چې زه بادشاہ یم او وینځې څنګه دا جرأت وکړو چې د بادشاہ په پالن کې څملاست نو لخته راواغسته او یو څو لختې ووهه او وینځه چې راپاڅېده ډېرې وخندې بیا یې وچه بادشاہ د لاس نه ونیو چې اوخو دې جړل ځکه چې ما ووهل نو دا ودې خندل ولې بادشاہ تا خپل کارو کو ما خپل کارو کو زه خپل کار کوم زه وینه حال به ورته بس تا ووهلم او خندل زما خپله ځه لار لنډه وه پخوا به غلامانو بادشاہ سره آخر کې خبرې کولې نن مونږ په دې اخبارونو کې به تاسو ګورئ چې دا وزیر په دوره تللی او چاله څه ورکوي نو دا ګیرې والا ورته ولاړي نو هغه ته ګورم نو هغه ورته هسې راخله چینګه نیولي هلکه خوله راټوله که خوله دې د مرګ په ناره بند شه هغه لا درته کتلي نه دي که درته یې وکته نو خوله چینګه که نه وی چاله ورشم چې وجاړم چاله ورشم چې وجاړم دین دین اسلام غواړم چاته وې ویر زده بادشاہ ته وی ځه کار کوه وینا بچیا حل کړ وتلو بادشاہ د ډېر زمانه نمدار مانو پزړ کې چې دا پالنګ دا ډبل بیډ چې بادشاہ په کې سر نګون پروت او د بیغمې خوبونه پکې کوي چې د دې مذهب څنګه د ډېری مدیر نمدار مانو نن اغار مانو وتو مزه مې د پالنګ واغستا زړه مې خوشحال شو ځکه مې وخند ویل نو دا ودې جړل ولې ویل بادشاہ مې جړل ځکه چې په دې پالنګ کې ما لس ملته تیر پدې پالن کې مالس منټه تیر کړ مالا خو دومره سزا ملاو اے خدای چې څوک شپه ورځ پکې پراته وي چا هغوی له به دومره سزا ورکوي الله وینځه بادشاہ له هغه خبره وکړه چې په زړه کې ورته ده او به کوي چېرته او به کوي تسبیح آسان شي ګیره پرې خولم آسان کار دی تندې په سب سره مگل مگل چې تور داغ پې جوړ شي دا هم آسان کار دی ګران کار ګران کار تسبیح په لاس کې په جومات کې کېناستل خو
خوان کوي تسبه پلاس کې په جمعات کې ناستل خو خوان کوي لیکن تورا پلاس کې په میدان کې ودرېدل ډېر خوان کوي دا ډېر حق ویل او بیا هغه چا ته حق ویل چې تا دې نیولې د دې ځای د وهلو یای پکې هغه ته حق ویل دا ډېر پیر جوړېدل خو ډېر اسان کار دی خو کوټنۍ کې کېنه او خلک به وایي چې دا پیر دی بېګا د شپې اندام ورو او صاحب د دې کوټې نه پیریان هم ولدله او راتلل نو دا بیا دومره جاهل قوم هغه بېله کوي چې دا به نه ګوري نه غوږ نه پېک مې خو روان تاسو پوه شئ